سوچ پکار دے فکر پکار دے چې زمونږ دا زړونه دومره سخ ولی شو. یو ځل ټیک ده، زه دا منم په ذهنونو کې مغرور ذهن د ابی جهل او د مکر او د فریب نه ډک زړه او دماغ هغه د عبدالله ابن ابی ابن سلولو، هغه ولی هدایت صادر ورته الله په سر نکو، نو هغه مغرور او متکبر او ابی جهل. عبدالله ابن ابی ابن سلول د نبی علیہ الصلات والسلام پسې صف کې ولاړ دی، هغه پسې مونځ کوي، داغه مقتدی دی، داغه د جهاد د کمانډرو، داغه د مجاهدینو یو حصہ ده. لیکن الله رب العزت وی اے زما حبیبا، کته دی عبدالله ابن ابی ابن سلول تا او یا کرت زمانه مغفرت اوغاړي، اے زما حبیبا زه د دې مغفرت مغفرت ولی ربا د محبوب صفائی پاتې شوې، ربا د محبوب مقتدی پاتې شوې، ربا د محبوب په جماعت کې ولاړ دی، ربا ریاض الجنت کې به منځونه کړي، ربا رب وی نا نا نا، محبوب د زړه د ستا سره نه دی، د زړه د چا سره دی؟ د ابلیس لعین سره دی. او محبوبا تا سره ډیر په ظاهر باندې چغې وای، تا سره ډیر په ظاهر باندې د زندہ باد چغې وای، خو محبوبه زړه یې ما ته معلوم دی چې زړه یې تا سره نه دی. چې کله زړه نه دی، رب وای منځ یې ما ته قبول نه دی، رب وای روژه یې ما ته قبول نه ده، رب وای زکات یې ما ته قبول نه دی. اے زما حبیبا زړه تا سره نه دی، چې کله زړه تا سره نه وي، اے زما حبیبا اغه انسان منځ ما ته قبول نه دی، روژه ما ته قبول نه ده. او دی خلق تا زړونه صفا کوي، زړونو کې عشق د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پیدا کوي، پته او لگے دا منز با اعلی نجات در کئی، چستا پزڑ کی محبت جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فروت وی، حج با پیدا در کئی، روزہ با پیدا در کئی، جہاد با پیدا در کئی، صدقات با پیدا در کئی، او چڑھ کی مینا نہیں، لا تصلي على حد منهم مات ابدا ولا تقم على قبره. ابي جهل تا يوزل خنا پکرات و کرات میں آقا ورغه ایمان نصیب نشو، ولی نصیب نشو، اگے کی تکبر نو پتہ اولگی دا دو خطرناک بیماری دی، دا عمل دا ختمے دو دا پارا، چھ دا چاوی زما دی ٹول عمل حبا ام منصور شی، اگا دی ایرشی، اگا دی باد او سلی یوسی، فیدہ دی وربان دی مرتب نوی، نو اگا منزگزار دی تکبر شروع کی. یو سڑے وی چی یو عمل میں قبول نشو قابل دے جہنم شم، خڑیر روجی دے انی سم، خڑیر نوافل دے اکم، خڑیر اذکار دے اکم، خوچی یارا قابل دے جہنم بے جوڑ شم، نو آگی تا آسان علاج دا دے چی زڑکے دے آقا سرا دے محبت پسے بغض شروع کی. بس پتہ اولا گی دا چنن دا امت مسلمہ دعا قبلی گی نا، نن دا امت مسلمہ بچی صالحان نشو، نند امت مسلمہ جماعت خڑک دے پا جماعت کی دمرا منگ ولاریو، خوچ دے جماعت کردار مسئی ندے، کردار سئی کول پکار دی، پس مکہ باندے رحم ترحم دس مکہ والاو باندے، اللہ جل جلالہ بد اسمان والا پا دی دنیا رحمو کی. سعید ابن مسیب رحمت اللہ علیہ دا دیر لوی سڑے تیر شوئے، حاکمی وقت ورطا خطرہ اولے گلو نامی نالم داغا ورطا وی راشا، اگا ورطا وی جڑل
ورتوي والله لازم تا کی چیز سگورما درت ویل شمنا کویم درتا بیم خب کیگی بیم غس کیگی بیام زما خلاف پیسل کے کمل گرے دی جوڑی گم د ظالم تاون کے رازم کم مخالفت دی جوڑی گم مخالف دی جوڑے گم کم مخالفت دی کوما آسے نچ نور فتن زما د وجنا جوڑن نشی خو اے دخدے بندہ ما تا اجازہ راکا چھ زچیر تا غر تلار شما زچیر تا یو میری تلار شما زچیر تا یو زان تا دو چیلی پیدا کما عزیزانو سون کا لولان دی پزمک باندے علماء تا زندگی گران نشوا زما عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ دس مکی د شریرانو د شرد وجنا لاڑو کلے پرے خودو لاڑا مکہ مکرمہ پرے خودا لاڑا مدینہ طیبہ پرے خودا ولی لاڑو زکا لاڑو چی حق وینا ور تگران شوا عبداللہ ابن عباس نچا تپوسو کو اے عبداللہ ابن عباس ڈیر جاڑی ولی دمر جاڑی من خطا گورو امیش پا جڑا ناستی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما واللہ دا اغی چا زوی دے واللہ دا اغی چا پغی کی لو بکڑی دی واللہ دا اغی چا پغی کی سینی تنیز دی شوے دے کم تچ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دخپلی بخنی درخواست اڑی اے عباس رضی اللہ عنہما دا پارا دا بخنی دعا اغاڑا دا اغی چا غی کی بادشاہ لیکن بے غرط زی بے غرط زی مقصد تخبل رازم دعا والی نہ قبلے گی زڑکی اگا درد زڑکی اگا خوف زڑکی اگا یارا داغی جنازہ اوت اللہ من گناہ کو پہ گناہ فخر کو کا نہ کو فخر گناہ کو پہ گناہ فخر کو کبر او غرور کو ددی تائید کو عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما اگر فرمائی چی انسان کل د تکبر پسادر کی ننوزی اللہ جل جلالہ تینا دخپل رحمت توجہ بل طرف تواڑے انگوری حکمرانان اگورا وزیران اگورا اما منصرہ کی ترجمہ کی وہ خبر کرے وا مالی رونو حکمرانان با پزے پریدو کور زمان سحال لے محلم سحال لے زمان دا خزے و دا خاون پا منس کی سحال لے زمان دا پلار او دا زوی پا منس کی سحال لے زمان دا مور او دا لور پا منس کی سحال لے دا گوانڈی سر سحال لے حضرت علی رضی اللہ عنہ خطبہ لوستلا ایک دم جڑا شروع کرا ڈیر زیتی وہ جڑل علی رضی اللہ عنہ اجڑل او دمرے اجڑل چی دخپل عادت خلاف دخلے نے پا ممبر باندی سلگئی اوتلے آہ آہ دا جڑا سر اوتل صحابہ کرام را پاسی گی اے ابا ترابا اے دا حسنین اپلارا تا خو کل ممبر بانی دمرا جڑلی نو اے دا حسنین اپلارا تا خو دمرا جڑا کڑے نو ا مبارک میں ورت ممبر باندی جواب ورکی واللہ مادا سے خلق خود بھی تو اولی دلا چه دا ہوئی اغا قبائح ما تخکاری دا ہوئی اغا گناہونا ما تخکاری بیام جو ما ترازی زما پا قوم باندے رحم نکئی زما پا رعیت باندے او رحمی گئی رحم ور باندے او گئی
یو صحابی مبارک می ورد توی اے امیر المؤمنین سرنگ پدوی رحم کو رحم والا خو اللہ دے اللہ با رحم کئی ورتوی بالکل اللہ رب العالمین دزمکی والا او د خلق مطابق د اسمان پہ سلی را لیگی نکو دوی پزمکی والا او رحم کو اللہ با د اسمان نہ د رحم پہ سلی را اولیگی اللہ جل جلالہ با منگ بانی د سکون والا سکینہ را نازل کی منگ بانی با اللہ جل جلالہ رحم فرمائی دخبل گناہن نوے توبہ اوباسے علی رضی اللہ عنہ صحابہ توئی سمنگ اوتا سے او دو صحابہ پ مجلس کی گورے یاد ساتے قسم پ خدے داوی گناہ داوی بس گناہ وا زما یقین دا دے چچا د محبوب پ لاس کے لاس مبارک دا محبوب لاس مبارک دا اغی لاس سر لگی دلی قسم دے دا اغی سترگو نبا گناہ ولی کی گی دا اغی سترگو نبا گناہ ولی کی گی دا اغی نبا خطا ولی کی گی